بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے الف لام میم تلک آیات الكتاب الحکیم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون ألف لام ميم دادا حكمت لرون کی کتاب آیات ندی دا ہدایت او رحمت دے دهاغا نیک عمل خلق دپارا چی منز قائموی زکاة ورکوی او پاخرت یقین لری اولائک على هدن من ربهم و اولائک هم المفلحون دا خلق دخپل رب ده طرفنا پنی غلار دی او هم دا خلق فلا مندن کی دی ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين او پا انسانانو کی زنی داسی ہمشتے چی فریبنا کے ابس خبری پا بے آخلی د دې لپاره چې خلق د الله د لارې نه بغیر د علم نه بې لارې کړي او د دې لارې دعوت په ټوکو کې ختم کړي د داسې خلکو لپاره سخت د ذلت عذاب دی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقَرًا فبشره بعذاب أليم هاغو تا چی کل زمونگا آیاتون اورولی کیگی نو دیر پا غرور سرا دا سی مخ اڑوی لکه چی هاغو دا هډو اوری دلی ندی لکه چی داغو وگونه کانه دی دیر خدا هاغو تا دا یو دردناک عذاب زیر واوروا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم البتاچ کم خلق ایمان راوڑی او نیک عمل وکڑی داغوی د پارا د نعمتونو ډک جنتونه دی چې هغوی به پکې همیشه اوسیږي دا د الله په خوا ده دا او هغه زبردست او حکیم دی خلق السماوات بغیر عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هغو اسمانونه پیدا کړل بغیر دستنونه چې تاسو ته په نظر راشي هغو په ځمکه کې غرونه خښ کړل دپاره د دې چې ځمکه په تاسو اونه خوځي هغو په ځمکه کې هر قسم ځناور خواره کړل او د اسمان نه یې اوبه راورولې او په ځمکه کې هر قسم خښ څیزونه زرغون کړل هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين دا خو دې د الله پیدا وخت اوس دا راته وښیې چې دې نور څه پیدا کړي دي اصل خبره دا ده چې دا ظالمان په سرګند ګمراهۍ کې پراته دي ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه
ومن كفر فإن الله غني حميد. مونگا لقمان لا حکمت ور کرے وو چی دا اللہ شکر گزار وی سوک چی شکر اوباسی داغو شکر داغو دا خپل زان دا پارا فائدہ مند دے او سوک چی کفر اکڑی نو پا حقیقت کی اللہ بے نیاز دے او پا خپل استائل شوے دے. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. یاد کرا کل چی لقمان خپل زویت نصیحت کولو نورتی اویل زویا دا اللہ سر سوک مشری کوا حق داده چه شرک دیر لوی ظلم ده. ووصینا الانسان بوالدیه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. او دا حقیقت تے چی مونگا انسان تا دا خپل مور او پلار دا حق پیجندلو تاکید پا خپل کرے دے. خپل مور دے دا دیری کمزوری سرا پا خپل خیت کی اساتو او دا دو پتیور کولو کی دو کالا اولگی دل. پا دی وجہ مونگا دتا نصیحت اکڑو چی زما او دخپلی مور او پلار شکر ادا کوا ہم ما تا بتو واپس رازے. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. لیکن هغوی کو چری پتا دا زور اولگوی چی تو زما سرا دا سوک شریک کرا چی تی پی جنے نا نو دا ہوئی ہرگز ممنا پا دنیا کی دا ہوئی سرا نیک سلوک ساتا لیکن پیروی دا ہاغ سلی دلاری کوا چاچی ما تا رجوع کری دا بیاستاسو دا طول واپس کے دل زما طرف تا دی پا ہاغ وقت کی با زتاسو طول خبر کرم چی تاسو سنگا عملو نا کول. یا بنی انہا تَكُ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ فَتَكُنْ فِي صَخْرَةٍ أَوْ فِي السَّمَاوَاتِ أَوْ فِي الْأَرْضِ يَأْتِ بِهَا اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ. أَوْ لُقْمَان وَيَلِوُ جِزْوِيَا که یو سیز دا اوری دا دانه هم روی او هغا پا یو گوٹ کی یا پا اسمانونو کی یا پا زمکه کی چرتا پت پروت وی هغا با اللہ راو باسی بیشکا هغا باریک لدن کے دے او دا هر سیز نخبر دے. یا بنی اقیم الصلاة وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر على ما اصابک ان ذلك من عزم الامور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور. زویا منز قائم کړه د نیکی حکم کوا دا بدای نمنا کول کوا او چسو مصیبت در باندی راشی پا هغه صبر کوا دا هغه خبری دی چې د دې ډیر طاقت شوی دی او د خلکو سره په تاوکړی مخ خبری مکوا پز مکه کی په غرور مگرزا الله مغرورا او فخر کون کی خلق نخوخوی. وقصد فی مشیک واغضب من صوتک إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
پخپل رفتار کی اعتدال کوا او خپل آواز لخکت ساتا بشکا د ټولو آوازونو نه زیات خراب آواز د خرونو آواز دی. الم تروا ان الله سخر لكم ما في السماوات وما في الارض واسبغ عليكم نعمه ظاهره وباطنه ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. آیا تاسو وینینا چې الله د زمکی او د اسمانونو ټول سیزونه ستاسو د پاره مسخر کړی دی او خپل کارا او پټ نعمتونه په تاسو تمام کړی دی، بیا هم په انسانانو کې څه خلق داسې دي چې بغیر د علم، هدایت او روخانه کتاب نه د الله په باره کې جګړې کوي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. او کله چې ورته وویل شي چې د هغه سیس پیروي وکړئ کم چې الله نازل کړی دی، نو وایي چې مونږ خو به د هغه سیس پیروي کوو په کم سیس باندې چې مونږ خپل پلار نیکو موندلی دي. که شیطان د دوی پلار نیکونه د ور لمبو ته بلي، نو آیا بیا به هم دوی د هغوی پیروي کوي؟ ومن یسلم وجهه الى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروه الوثقى والى الله عاقبه الامور. چا خپل ځان الله ته حواله کړو او د عمل په لحاظ سره هغه نیک انسان وو، نو هغه په حقیقت کې یو اعتماد والا ذریعہ راټینګ کړه او د ټولو معاملاتو اخری فیصله د الله په لاس کې ده. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. اوس چې څوک کفر کوي داغوی کفر دي تا نه غمجن کوي، داغوی واپس راتلل خو مونږ ته دي، بیا به مونږه خبر ورکړو چې هغوی څو عملونه کړي دي. یقینا چې الله د سینو پټ رازونه پیژني. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم الى عذاب غليظ. مونږه دوی لا د لګي مودې د پاره په دنیا کې د مزې کولو موقع ورکوو، بیا به بے وسکړو او یو سخت عذاب ته به راکاږو. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. کته د دوی نه تپوسو کړي چې زمکا او اسمانونه چا پیدا کړی دي، نو دوی به ضرور وایي چې الله. وایا الحمدللہ، لیکن پدوی کی اکثر خلق نہ پوہے گی. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. پاسمانونو او پزمک کی چس دی حغد اللہ دی، بے شکا چی اللہ بے نیاز دے او پخپل استعلی شوے دے. ولو ان ما في الارض من شجره اقلام والبحر يمده من بعده سبعه ابحر ما نفدت كلمات الله ان الله عزيز حكيم. پزمک کی چسمر ونی دی کوغا قلمونه شي او سمندر دوات شي او وو نور سمندرونه ورلا سیاهی ورکوي، نو بیا به هم د الله خبرې پلیکلو ختمی نشي. بشکا الله زبردست
او حکیم دے. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ان الله سميع بصير. تاسو ټول انسانان پیدا کول او بیا دوباره ژوندۍ کول خو داغه د پاره بس داسې دی لکه یو انسان پیدا کول او ژوندۍ کول. حقیقت دا دی چې الله هر څه اوري او هر څه ویني. الم تر ان الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. آیا تو گوره نا چه اللہ شپا پا ورس کی ننیستلی راولی او ورس پا شپا کی هغنور او سپونگمائی تابع کری دی تول دا یو مقرر وقت پوری روان دی او آیا تا تا معلوم ندا چی تاسو سکوی اللہ دا غین خبر دے. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. دا تول هرسو زك دی چی اللہ حق دے او دا خلق چی اللہ پریگ دی او نور کمو سی زنو تا آواز کوی هغه ټول باطل دی او دا زکا چی اللہ اوچت او لوی دی. الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ لیریکم من آیاته ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور. آیا تو گورے نا چی کشتے پا سمندر کی دا اللہ پا فضل سر چلی گی دا پار دا دے چی حغا تاسو تا خپلی سے نخی و خی پا حقیقت کی پا دی کی دیری نخی دی دا ہر حاغ چا دا پارا چی صبر کا ان کے او شکر استن کے وی. وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. او کلچی پا دے خلقو باندی پا سمندر کی یو چپا دا چتر پشان را خورشی نو دوی اللہ تا پا داسی حال کی آوازو نکوی چی خپل دین بلکل داغ دا پارا خالص کڑی گی خوچی کلے حاغا بچ کری او وچی تے ور اور سوی نو پا غوی کی سوک اقتصاد اختیاروی زمونگ دا نخونا ہی سوک انکار نکوی سوا دا حاغ چانا چی حاغا غدار او ناشکروی. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة ولا يغرنكم بالله الغرور. اے خلقو زان اساتے دخپل رب د غضبنا او اویرے گئے دہا غورزنا چی یو پلار با دخپل وی دا طرفنا بدلنا ورکوی او نبا یو زوے دخپل پلار دا طرفنا سو بدلا ورکون کیوی بے شکا دا اللہ وعدہ رختینی دا دا دنیا دا جون دی تاسو پا دوکہ کی وانا چوی او ندی دوکہ باز تاسو دا اللہ پا معاملہ کی دوکہ کری. ان اللہ عنده علم الساعت وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأي أرض تموت
إن الله عليم خبير. بشكا داغ سات علم خاص دا الله سرده هم هاغا باران وروي هم هاغا پیجنی چې د میندو په خېټو کې سسیس غټیږي. هیچا ته معلومه نه ده چې سبالا با هاغا سکوي او نسوک د دینه خبر ده چې په کم ځمکه کې با هغله مرګ راځي. بشکا الله ته هر څه معلوم دي او د هر څه خبر ده.